نن سبا په صابۍ ضلع کې چې کوم دی نو دا خاص کر دا واړه ماشومانو چې کوم دی نو وړې وړې غلاګانې شروع کړې دي او د مور پلار چکن بیلنس پی نشته. نو مونږه ټول مور پلار ته اپیل کوو چې تاسو د خپلو بچو نه چې کوم دی تپوس کوئ چې بھائی دا شی ته ولې راړو، دا کم دانه راړو، دا موبایل نه کم دانه راړو، یا دا بل څه قیمتي شی جوړی جامې یار څه چې دا تا کم از کم د بچو نه تپوس کوو چې دا کم دانه راړو. دا وګوره واړه واړه ماشومان دي د افغان مهاجر کیمپ نه یو درې بیزی پټې کړي دي، ډېر واړه واړه ماشومان دي. او که تاسو په سکرین باندې ګورئ نو دا دا یو بیا چې کم نه نو د شرم مخ پټی نو داسې قسم دغه ډېر زیات شوي دي. دا ټوپۍ پولیس چې کم نه نو دوی نیسلي دي نو دا درې بیزی پټې کړي د افغان مهاجر کیمپ نه. او تاسو ته به پته وي چې د افغان مهاجر کیمپ نه یا نورو ځایونو نه دا سروي پټېدل دا ډېر زیات دي. نو پکار دي ټولو خلکو له چې په خپلو ماشومانو باندې چیک اینڈ بیلنس وساتي او داسې قسم وارداتونو نه نه شي، ځکه چې دغه خبره قطر قطر سے بنتا ہے دریا. نو دا وړې وړې غلاګانې او د دې نه بیا غټ غټ ڈاکوان غلطی نه جوړ شي، د ماسټری نه سورتی نه جوړ شي. نو موږ د پکار دي چې په مدرسو کې داخل کو، موز لے ولېږو، د قرآن او د دین خبرې وته وکړو، دا وته دغه وکړو، د دین چې کوم دن حدیث وته خو سکول ته ولېږو. دا زمونږ د مور پلار سے مواری ده چې موږ خپلو بچو له ښه تربیت ورکو، داسې قسم تربیت چې تاسو سار ولا بس چای ورکوي او وایځئ بس هغه بیا خوښه ده چې څه کوي. نو مهرباني وکړئ خپلو بچو باندې چیک اینڈ بیلنس ساتئ. دا د معاشري ډېر ښه ګلونه دي او که موږ په دې باندې چیک اینڈ بیلنس نه ساتو نو دې نه بچې کم دنو سبا نه غلو ډاکوان به جوړ شي، دا وړې وړې غلاګانې بیا د دې نه غټ ډاکوان جوړ شي. نو مهرباني وکړئ په خپلو بچو باندې چیک اینڈ بیلنس وساتئ.